Velho. پنګیش پتیره نشي دغه سي دای نه مننه دلته مټر درې دلې نه دغه سي بس د تسلی نه راځي نه وڅه وګوره بیا خو داسې څنګه تاسو په پټاکه د خپل نیت درزاد دی وې دي قسم خو داسې څنګه تاسو څنګه تاسو داسې نه شي پټاکه د درزام وې دي ګوره د دې په څنګه تاسو کې دی هغه شین سره باید قبول کې کنه نو وځ دا ولا کلام نه دی د زړه نه مانی وسره او هغه د خلک د کوسران شوی موته می شنو جونو دورشته په شي جوینه تاسو دې موږ به بیا مخام په شي درځو مخام ته کار سره عجب خلک دا خو دا دغه به درته کې خلل نه تا خو دا وی غم کوي هغه تو خپل هغه ته هم راوځي تا وروستین دي نه خار او یو غو نه ولته یا مو کېږي نه وځي یا قسم خدای چې ور وینې کې قسم خدای دې خوش کړ ته وکړه تا دې به سوره خلګي خانو ماته پانسه وته کاری څنګه په نه پوره کاغان کاغان وایي چې هغه تیرونه ته ولدي